نره بیان کړي هغه کراچي سے صاحب کراچي صاحب سے کورونا رحمت الله الله ولګي تاسو دې لاکو مشران په پاتې کېدو دا نه کو دا کنه په ګناه واده ترون جدا علاقه غیر وانا لګي په هغه کې توحید سنت بیانو نو چې څومره والي شو نو هغه زخمونه چې جوړ شي هغه کړ خو سره بیا من قبر کې خیرات بس هغه ځان سره دا پرارونه وړي وال ټکول بیزته وړي نن هغه غزيان ته آباد دی او دلته دی الله آباد لري د توحید خدمت کوي مونږ بیا پاره شاباسي وایو مونږ چې نو واخو خوشحالي وو د دین کاري الله رضا نکړي اوس ورستر کو پټولو دور نه درو اوس په باندې نشي یو ورته تبلیغ جماعت په ذکر دي دوه قنوت کی کړه اکرام مسلم کوي بل مسلمان قدر و یو اکرام مسلم چې عمل شي دا لاندې ټول باندې شي زستا عزت منتظمات وای کنه وای من یو ځای کې جرګې ته تلو نو ملا هغه فیصله موږ نږدې کړه وزخ پر تر تا وېما هغه ونټه تللې اوس هغه راز افتنی پاتې درازي ټلیفون چې ورته وکړو دا سبه غیرت راغسته لک صبر وکړه زما د افتنی ټیم پاتې ده زما راتللی فیصله نه کوي زما پلار به غیرت نه تر ونټه دې تاجي سرور میاشتو کی خلقو در میرات کی ویچه اکرام مسلم اکرام مسلم سے کہنے بل نکاہ کری واقعا دامانا کہنے بل اس سر مسلمان قدر یعنی عملنا نشی تبلیغیانو پٹ پڑینا ہوا مولیانو مفتیانو قاضیانو پٹ پڑینا ہوا دسی دور رانے اترائیدہ کفر د باندې را روان دي کفر دا تمه دي نه علماء کوي د اسلام دی ملکی انا د نور څوک منګه کزان شرک او تبلیغونه قرانونه بیان کو کنه هغه یو خسته شی لګل ما سره وندي اته سره وګوري تشو دا دی زنانه دې عزت اخلاص کړه ان دې نه خبره ده زمان ستا دومره مال لګول وخت لګول کړهونه کول هغه یو شی چې جوړ کی راولېږي مولا مفتی قاضي له عمر کی او ته بل له عمر کی دا پورا تمام تمام تبلیغونو د قران مقابله کې دا یو کار دی دا هغه وکړو چې موږ دې ګور په تاریخ کې نه وایو اته هغه وکی یو لس کاله تنور صبر کا بیا وګور دی نه خو ته چې سوچ وکړه یو مهرباني وکړه دا د تاپړو والا زنانه ورکړه خدای دې حال څنګه خو په حدود کې دا زنانه ورکړه کور مشره زنانه دا یو ساده موبایل ورکړه خپل نمبر باندې جاز یا موټر هغه نمبر یې نه پیژني وای دا نه خجرانه نو دا بل کسه تاسو را خبرې کوم ته وځه نور د چامو کارو چت نکی نو ګرونو کې سره دې په دې سمکه د پاسه ځان چلوي نو مشوره مې را درکړه اګه تا نه توای نه خاون وینا زړه ته دوبای کې زما خدای سره چې دوه نشته موبایل نه نو سماج دې دوبای ته راتو دریا ته راتو څه خیر وشو پلان کی چې کوم نه پلان کړل تمره موبایل نه لري دیا کارنامه وکړي چې هغه په سپیکر دی وینا نه دی بار ګورونو د زنانه او سیاسي میدان کې موږ له دې ګڼ په ذمہ کړو وټونو چې د هغه د وجه ادا دورځ مخ کې په خور سره چراټ روډ باندې د یو پالټای جانډا زوی اوچتا پلار وې دا دی ولی اوچتا کړی ولګي چې
ټوپک سره هغه پلار هغه زوی وویشو مړ شو خاښ کړ دی صرف شکي پته مې درکړه چې راټ روډ باندې لاړ شه پېښور ته لاړ شه څوک پاس کېږي پیل کېږي بعد د زوی نه خو خلاص شي قاتل د زوی وګرځي چاویدانه کې وریځې ګرځي میدان ته روح دا نن سبا چې خلک کوي طلاقونه دروغ وعدې او واده خلافای دا صدون جوړ شوی دی ګرځي وټونه به وشي که خدای رحم کوو باران شروع بشي که خدای مخ جوړ کړي دوا منظور شي داسې نه وایو خو حالات چې څنګه شروع دي د دروغ نو خدای دې خیر کړي چې دا کوټې رامنې ارتاوي نه شي کله چې وټونه دور راځي سره ستندر په موږ لګي یا زلزلې یا پرسګن جوړ شي مصیبت جوړ شي دا ټول زمون کوي لوی مهرباني دا وکړه او یو پر شیر ځان له کوه خو خوای زړه بیا خوای ان شي دی وړه خوای پر کار سره وکړه دلته سره یې د لار ضرورت خوریا د ماما د خوري دا ورونی بلخرا دا خپل زونه کې روزو کوي هغه پر شیر یا واسه د سشي په تر سره راځي وښوي یو ترتیب داسې زمان رب وی قرآن کې چې اکثر دنیا کې کافر بیا وی اکثر ظالمان بیا وی اکثر فاسقان یا به د کافر حکومت راځي یا د ظالم یا د فاسق ځکه په ډیروالي ده کنه جمهوریت ته په ډیروالي ده ټیک شو چې شل مولیانو وای دا د الله قانون دی دا د نافذ شي یوي شنور او وی چې نه هغه زموږ ټول نظام دی نو کوم نافذ کیږي ستا قانون کې هغه ستا ټول نظام ځکه ټیک شو یې مولوی صاحب دا خوای او تاسو یوي شنه تاسو شلیای دی غاړي نه یوي شلی لہذا دا کېدا مړو پسلونه کنه پس کوي اسلامونه بنا علماء یو کوشش کوي موږ باید نو یو بس دا یو سره نظام داسې دی چې نشي راځي هغه ته تورسه چې بلارو لګي د خپل زوی پځه مړ رو سره ما یو ځای کې چل پوری یو ځوان الک دی یو بوډاش پنګری ته وې استاوي د خزه کنزل لگا ورته ما نور ته دا تاسو څنګه خلک کوم قوم یې خو زیرو درګان نه دې کشر ځوان ته ګورس پنګری چې سپته کنزل وړاندې سپتا دومره حیا نشتی ما ته غلشه خپل کس وې سپنګری پریدا مشر کشر پریدا دای زوی دا او دای پلار دی دا زوی پلار ته د خزې کنځل کیږي خدای دې حاضر کړو خدای دې حاضر کړ 76-77 کال د پاکستان کیږي من خرج نه ده خیر نه ده هاشم کوم چې راځي دا وو چې لار شي بیا یو بلکار په کلام په بل روان زما د دې خبرې مقصد ته دی دا و چې اپس کې یو بل کانټای مسله رحمیانه مکت کوي نور د دې نه څوک ملکیږي نه بل کار کو ورسره امن چې دوا کو خدای هغه څوک مشر کی چې د اسلام پکې خیری ا د ملک د خوار غریب جوړ ور کړی نشته او د پکې خیر ادا الله دې وسوکړو چې موږ له پکې نوړې ارزانه سړیا کته وایي اسلام راشي اسلام په تدل تنه باندې دا قرآن ته کړو دا قرآن ته د نور حق ورته اسلام باندې او کې یو نو رښتیا وایي سو په لیکو یا مثلا چې تاسو کته دې کارو وره سو اسلام بر راضي زما کومه ایر خدای ته وګوره هغه د قاتل وجلن دي د لاس کټکول د غل دي د ځاني ਸੰسار رجم دي دا څو خبرې دي دا حکومت نه بغیر نه کیږي
دا ایسته دا کروڑونو مسائل قرآن حدیث کی چی دی نو دا خود دل دا کور نمانی آجی سیب لار دیو کلی دا دیسا لبٹکان کلی اس کلی اتکر چوالا دا سیزون لگی دل لی چی لندن تا مکی خبری رسی کی دنیا باید آجی سیب راک استاری دی پٹکرام پٹواری دفتر بھی چلو وی زمان پینزه زامن بھی زمان زمکا چکم دا داغو پنم کا پینزه اسے کا پٹواری ورطلو آجی سیب آنی سیب ستاسو کو لونا نمی تشلکانو وی لونا نشتی وی جسن کتا پا قرآن لاس کری وی تلاس اکدم زمان یوا لورم کور نشتی آجی سیب کتا خچر ورطلو مجھے دیکھنا لگرد ماتی گرد دل دیده کر ورو زخبر شما زور پسیلار دم شکتی ساری امشک و باستا میں جسے دس میں اولی دی اللہ دی دروغ کی دکستا دشمنان دی داخلہ کا دی جانستا دروغ بھی ویلی وما دسی اولی دی جتا پٹواری دفتر کے قرآن کردی اجزاما لونا نشتے نما خود جنبل چانتا پس مستا شپد لونا دی پینزه زامن نشپد لونا دی من چلو بولیان سارگانی اسکریا اسی حرامی لونا دی لونا ما کر کم دی لونا خسخیانو او شمانو بوتلی دی شپگو زمانو کور نشتی کن واس دروغ ویل دی کور زمان سلور کم دا کور لون نشتی میں جسے کہ بدین ستا خاڑا ہوئی ہونشی اور جہنم کے غلبے ہوا ہے مولائی سے بس امان دور کور نشتی آفتار پاوش لاجی سے تود توقع جو ازرائی چتا فکر سے سارا لیا ناڑا میں نور سے کسا جوڑی لری کلامی بیاد اخکارشو مغا دامن و طورنا میں دس چل دے چاہ جسے کو جہنم گٹل دے خبکی گئے ماں جہنمی گٹل دے اگر زمان خبر ہے جسا اسے کی وہ دنیا کے پکم مذہب والا نے تپوس کے جنت تا نشیت لے دنونو شپگونو حق اوڑ دینا تاسو دسی ہوکے چی دا تقسیم دا شریعت مطابق ہے ویجی اس من پلان مخیلہ نشورا دینا خدا غربی موتا دوام حرام زمان سے دوائیں کے کمزور کیا میں ایسے جانم کہہ رہا ہوں جانمی لتسی کی دوا ہوگا پردی حق سر اتلے زون سوان کے دے خلیو باقی باقی نا یارو نا باقی باقی نا وبیلون نبی علیہ السلام جنازی لکو بدلش حضرت جنازی لکو بدلشو یا رسول اللہ صحابی مرد جنازہ کا نبی علیہ السلام را دے جالا اللہ شاہ پروت دی نبی علیہ السلام جنازی قولوں نے مخ کے تفروز گئی دیرور بائی بانی چاہ حق شتے یا رسول اللہ 2 روپئی دی پی وی ترکشتے میراز سمال شتے چمنگا غینا 2 روپئی واقلو حقدار لورکو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی صلو علی صاحبکم دیرور بائی بانے تاسو جنازہ کئی زم محمد دت جنازے کو تیار نیم واپس شو بلے زمون والی خلق دور نو غیرتیان دور بلسا بھی پاسے دید اللہ رسولہ دیم محرمو بدبنے دچا سمر قرد چیز زموارنا تدی سری جنازوں کا اچھتا نالونا ہوا ہے اللارشی وخنشتی نشترو پردی حق سلامت ہے داستا دا غرد دادت علاقہ غیر غرطا تا مقامت دے دمرا گناہون استاوش لو شاید تا اللہ ماف لیکن پردیش ہے موڑا پردیش موڑا اس چمنگنن دا پردیشی نا لاس راکا بود عمل پڑھو دا آمن شی دکاندار دے اگر دکاندار ہے کی وال کئی
तबई मक्के रदियो सड़े उठून वाला सोपराने लोस खत मुजस्समा जिसे कि वो कमजोर होना जिसे भी कर जैसे खपाड़ा है आहा सड़े और तरू कोई तो लोस होगा कोई दागिर दा या दाजबला या मदा सहिला जो ना इधर जुदा चलन दी पुलिस दी उनतना भी लो मसदरो कोने दी ए ले दागिर दा दाजबला सर लोस कवा लोस मातो लोस कवा लोस मातो वाशी अल्लाह ज़ हाल रहमो की दावला माता मकसद के अखवाई अखवाई मंग उस्ताद जानम पर जनत बदल शी आता चे तो दवा कड़ा मंग जानम न बच्ची जोटा खबर तदीर बदे मानल की खैर तबलीगी जमात तदीर यो देनो जो मानो में कितना जोड़ा शुरू चुका अज़ान ले और दिन के अज़ान ले और दिन नहीं रो तक का यव दिन दी तक का कुरान और हदीस दी होता है उस पर खबर राकड़ी तो ज़्यादा यादों ने नहीं आदमी एक्सीडेंट बहुकी मुड़ी बहुकी होता तो एक दिन बार मूज़ा दिन बार लाड़ी जो तुम लाड़ी स्वागलाई तुम लाड़ी एक्सीडेंट बहुकी दाना ने चिपता कशबक खबर तीन देना रो दा दरता यो आसान यो और असल खबर च सोचो दा टोल द दिन न छोड़ दे लेकिन लोग चाटी के वो शहर में अकुलते न होगा दल्ला हुक्म नबी तरीके की कामयाबी दल्ला हुक्म एदाद रो नबी तरीका हादिस ते पैगंबर टोल दिन न छो कफिका दा गदा तशरीह दा नाशना से नहीं शाह इलियास से भी उतर गुजर की इखलास सरे और खबरी बुनियाद के उसके मन खता की वो जमन गलती न जालो गलती न ना ता मुला न पेजन ता जुमात न पेजन ता कुरान न पेजन ता दसी कदर न पेजन अगर दर टोल कदरों खबरी जमा करे पर तमाम हादिस की वाशबी ए उस तबिया ताला कदर नाराजी हो या खुदा अमल के सलीह हदीसों ने कुरान पर फजीलत जदा तुमरा उच्चत किताब थे प्यारे वन आलिमान कुल किताबों ने लिखी ये कुरानी आयत ये पुरज़े हैं दा कुरानी आयतों ने तीनी दा पुरज़ी दी दा इंसान दा बदन दा मशीन दे दा यो पुरज़ा दी मशीन की फिट का दा मशीन पर चलेगी अब वो मिसालों ने खबरी की आवाम को पूर्ण दा यो आयत पदे बदन के पेट का ब्याह लग वजाहत के लिए कुरान स्तर को बारह की पके आयत थे कुल लिलमुमिनीन यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम ज़मान नबी तीनों में नानो तो आया कलच खैर सुख जनाना मखिल राशि नजरुना का तकाई जनाना ख्वाजा दिशे अबूदी पूरी कर ना ना फौरन बाद और पसी हुई कुल लिलमुमिनात ज़मान नबी देश जनानो तो मुआया यग़ुज़्ज़ुना मिन अब्सारिहिम कलच दूला दकोर न बाहर तल राशि नजरुना दी का तकी उड़न सहाबी दे मसले तपोस करा ना तो पता नहीं इस्तेमाल किसी नबी अलैहिस्सलाम फरमाए ओ बीबियानो बोलो बीबियानो तो इधर मुसलमान दी हां ओ बीबियानो कोरोनो के तन नशे अब्दुल्लाह इब्न मक्तूम रवान ने या रसूल अल्लाह दे खुडुं दे मुख दे विनीना वे ते होता सुनैनी तासु खुडंदी नहीं तासु विनई लिहाजा तासु तन नशे या अय्युहन नबी ओ ज़मान नबी कुल अज़वाजिक पलो बीबियानो तवया व बनाते पलो तवया व निसाइल मोमिनीन द मुसलमानानो ज़नानो तवया युदनीन अलैहिन मिन जलाबीबिहिन
کله چې دولا د کور نه بار تل راشي ځان باندې لوی ساده واچي نو ته مو ته خپل بیبيانو ته وایا ته خپل لونو ته وایا سرخی پوډر تور راغل دی نو جنکای سکه چې الکانو لګي الکان سکه چې خطیبانو ځلي شه نه مایش شه نه خپانه شه نه مایش تلا خان زنانه یو کتاب کړل ام زکریا او به پاتې کړل دا کلی زنانه عالمي کتاب کړل احکام اللباس اما سکه دې کې بیان وته وانه غسر میاشتې رضات په وړه کې دا ټول مې وکړ آفرین باغ زنانه عالمي باندې چې هغه دا سمون کراتی دا بناتو مدرسو کې دا ټول منکرات راځي واښي دا ټول راځي او دې دوی د الله بندگان دا سوفي موډل چې بار مل وانه راځي کم بچیالتا التبسا لالي ارامي خو هغه د سلیکل یورپ یو سره مسلمان شوی دی هغه یې قسم سره نشم ویلې چې لس یورپ کې خپل خپل پیدا الالیان شکر بشرو تاسو دلو کې پلان د څو پلان کې نیکه د څو کو پلان کې مور د څو کو پلان کایو دغه پلان څو کو پلان کې تر چا خوره د پلان کې زوی د چا د پلان کې لاړ چې کوم دې مولا نشته مور نه معلومه کوم دې مولا نشته دا خو تاسو باندې احسان شکریا ادا کوئ دا لمن نمنه لری کا تبه رضان لیونی سپیکورې کا دا مور خور نیا الله قدر رسول قدر ایرو خیسو پیدا مولیان خی نور سو کو نه خی کنه نور دا سره سنوي ها اخیری یورپ کی چکم بیملارا پیدا شي ارامیان پوندو بیو بولتو بچی دا وجنی د دین س طریقې سره س کیمیکل راو باسي هغه دې سرخی پاوډر کې لګي دا په ځای پیدا ستاسو پاکستان کې وځي په دې موبایل کې هغه دراخلي ولا کار کوي سرور پنځو کالو بچایلای دا هغه نګری دا ولا شی ولا هغه کلی ولا ملایوي کې نن دا نګری دا ولا کولا بیا دې ته پلاستیک چړاوي نو هغه ولا وته دې کې داسې کیمیکل او زهر دي هغه چې بیا هغه او پړسي ته لاغلو ګونه شاید هغه ته ټوټي دې موبایل کې ما سره یې سپتال ته زر کټکاو ګوتی آی زمان الله ما چا او ما چې کوم څه سره پیلو کارو بچا دا کستا وړا وړا لاسونه اچھا دا ګوتی اته سړي زنه کټ دي ها ناګوتی ما وړي دا ټوټي په وته پلتي زما رب دې لوګ له کوم خاص ورکړل تا ته وګور سپوږمۍ شنه کولې پکيوم دا کړې خوش ځنې په دومره پلسترو فيجي علم علماء ناس کې مزنکی او داس کوي کمړې شو غسل نه کیږي غسل ونه جنازه نه کیږي یو کمې زموږ د ملک یو کمې حالات سازګار دي باندې پټو سر نو اپچې نه کوتي کړی دا کړه دا آسان شي فرق کوم مان نه دې کې ټول زهريات کیمیکل دي هغه وی ټول بنماز سيزونه دي نو څنګه لګا فوټو شکل له ټول پکیاغا د حرامانو بچو هغه ذرات یو هم دې بیا تنګي جامع هیرو د پښتو ملګو د مشرانو سره کېنه د پښتو ملګو ا پښتو سره قرآن مولا تبدیل اور د ګرځي د نه پټنا پورې پټرام نه ترتیب کوي کنشه کوي ما پنځه کې شری ته تاسو ما خدای ته وره زما یو شک پیدا شي
دا ستاسو دا زنانه ګرځي دې بازار کې او جرابې شي پرتو بیا وسته نو غنور خیر دې پردا هغه خپل کار کې د دې ران کړه ما اغونډي څنګه او باجی څنګه ما ته ارسه کې د کالي سړیا په بردان اخلاص کړو ویم د رښتیا ویا ما هاو رښتیا بوه وی پلاشته کوش دا شاپرو نیو تیرای دا ټول خلک استعمالي رسول کو نو څه کار نه کوي دا خپل ورکی او دې شین کې چې خپل ورکی کنانو مې وګونه بلا نا وخت راوځي خپل مخ کې وتی مې اوس پوه شو حقیقت کار حقیقت او جسره ته تبرین ما حقیقت کار دا جامع الله لحاظ کا یاد ساته دا علماء ناس کی کما غلط او د فرض چې دې کې تلګو اکسیډنټ دی قرآن دی الحیا من الايمان حیا د ایمان نبی علیہ السلام په لار دی یو صحابي بل ته خبره کوي تسوی د تابعداري رور دی د حیا خبره کوم و پرېدا دا خبره الحیا من الايمان حیا د ایمان نه ده حیا نو ایمان نشتی چې ایمان نشته جنتونه څه ده بلندو خلاصي زموږ څخه د پښتو سره روایت او هغه ما ډیر په خپل غریبه سوچ کې ما کتلې دي یو سودی چې قران سره ټکراو خوري نور د قران کریم د مینځ بالکل دا ما سره پښتو روایت دي باندې خبرې قران د مینځ دي څه ته غیرت خبرې وکړه اوس هغه دور راغی جامې کوم دته ورسې او جتنا نو پوزن خراب شو یارو خود وړي ولا کبر شکر توړي نو توړي تو جامه با هغه چې زما جامه باغې زما اګه ته وایي چې جامه باغې چې زما خوخي نو بیا به تاسو عذاب واخلم بل چې زما دو خوخونه چلی او مال چې کم خسته کار شو قیمتي و زما وینه کې زیاده زبر راغله او شو د انسانیت جامع خو دې وکړه جامع کومه په واسطه او لوی غلطي زموږ کورن کې دارا مونږ تمره بچې ته تاکي جامع وو چې دې تمره شي جامع ته چې تمره شي بیا کومه چې تمره شي عالمانو لیکلی دي فتاو لیکلی دي دی وړي تم دا په پرده جامه ما خوې خرابيږي خوې اې د دومره بچم خوې خرابيږي خوې اوس چې دا په کم تربيت ونیولا اقا خوې وي نو کورونو کې ته ورغلي خاصه سادهګي ورسري ارتاو چې تم لکه چې چلو نه کی زر په سر کې لګانا کی زور دم لری کار ته پرې څه کې واسره ما دې دې سوي دا خور پکا چند شو د دې کشان تربیت ستاسو فرض عالم بخیه د څه کوا مخ ستا کور دی ورته دن دا عطاولا شاه بخاری شاهد عطاولا شاه سے خبر عطاولا شاه بخاری پیدا شو جاړي ولې داسې جاړي چې خبر د سوال یو عالم ته په ډاکټر حکیمان او به سمارد نشته سړی له څه چل جړه کوي ولې تبکی یو عالم ته چاوي تاسو باندې خستاله پیدا شي دا تاسو پریشانی دا راکور چا ما دې انت وته دې د مور بارک ما ته وضاحت راکې چرته قران خو یاد نه پتا وکړه مور حافظه د قران وته دې مور دې چې کلا رحم کیو پیدا نه د دې مور د قران تلاوت کا او نشدا کارو دې روز کې او تلاوت منه دی پی نشي لسته تاسو بچی ته تلاوت شروع کړئ ا دې بیا وځړي دغه قران شروع کړه بار خو بار دا کېده کې تن بار نه تربیت غستې کی خبر کې بعد
غور کو پیدا شوه خو به خود یا خکیږي یا بربادیږي زتا تم نه ده پیدا هم بربادیږي تلاو شروع کنه کلیش نه نه د دنیا لوی عالم الله ته جوړ کړو وفات ته کروڑ رحمت الله پیږي د خلکو د دین کار کړ دې ډېر لوی کار کړ ډېر لوی کار رونو دین دستان کی ہندو سان لواتو ہندو آدو کو بخائص اللہ خستہ ہندو پیدا کرے ہر قوم کی ہر نسب کی خواب اچھتی خستہ بخائص خستہ ہو دیگا پلار کوشش دا ہو کچھ دا سی جوڑا دا لڑاولم چھ ددو ہونے خستہ ہی کرنے چھ خط جوڑی جاگا قسمت خواہ ہوئے ہندو ہو سکا قسمت ہی خواہ جو اہر جوڑا ہوتا ہوتا ہے نمو قسمت خد عبارت بخائص دا اللہ خستہ پیدا کر لیا جو رغو ترتیب بنی نکاح دا خود سنگی دیوانو جو شو یرو بچے پیدا شو دا سی طور بچے پیدا شو لکا ایدا شیل آزیاد طور رجو رجو لگے دا سپیلو آلے تک طور بچے ہندو پر خزدو یا خزدو تو طور نہیں زد طور نیم دا شید کمی راگے زمان دا بنے خود دینے تو دے پا کمی طرف راگے خزدو سیم رسس خبری مدن شید بیدا شید دارلو دیوبند تالی کلی فتوہ لارا ہندو جوڑا دا پخائص خستگی تک سپندی حق پہ تام دے پخائص والی بچے پیدائشی ہوئے دے تک دورو سڑو بنے دے زورو تاسو میں کوئے ہو دیوبند وہی ناکام دا جان لڑا فیصلہ کچھ سکو بلے و عالم تا خبر و رسیدہ بل سکو اللہ زین کے دے چاوا چے بلتا چلاڑا اگوی زمان ملاقات دی دوسرے کیوں کہے اللہ فیصلہ وزرو آناڑا اگا خزی خاون سر ملاو شکو ورطوی تخپل بی بی تاوایا تا دا بچے کے کلا پگیڑا و پیدا نو انتہائی توجہ اخلاص سرا تا چرتا تور شیشی تا خوننی کتری ہندو چتا پوسو کالوی سار او ماخام زمن بوتو تک تور ماہی پاندیو کسیبا پاندیو کو دیا پاندیو اغالم ورطوئی دا خوش و خطایوا دیر دل کبیا چرتا حالات صحیح شلو بی بی با ددی تور بوتنا منی دیشی تا مگورا دا بوتل دوز دے طرف چلو تا دی تا مگورا آجا تورو شو آنا سے پلان کی دے کے کور دے آجا بیس سسی موان چتا سے چوکانڈے تور پیدا شو ما پسی رازا ہی بلدر چشے پیدا شو دا خز یا دا خاون دوارو نا کولی وان دیو کرو دیکھ نور سنگی دا چھے تو عزت مندو کہ پیدایش نمخ کی اثر پکی گی پیدایش نمخ کی اثر پکی گی پیدا کی دو نبات کو خود اثر کی علماء و محنت محراب و منبر نہ دی تا تخیچ دے بچی تربیت دا سے ہوگا واشوائی نو دے بنے با غور کرو ما آیتون رسکی دی زبر آگے ترجمہ حکم مولانا سکرون تشریف براوڑا اداتی ٹیم کی تمہارا ٹیمون نہیں ماس پخین نمازی گرم کو دا سے سمیں در تروی دا دلک پورے واشوی کا غور بکاو آیتون ما سزمخ کی رسکی ہو اللہ فرمائی فلا و ربکا نریدہ سکار قسم دیوی استاد رب زمارا فرمائی خان لا یؤمنون مومنان ندی حتی تردی یحکموکا چتا فیصلی والا ونگرزی فیما شجرہ بینہم پاس کی جدو میں کے اختلاف راغلے
شجر تم شجر کوي داسې څنګه داسې بره اختلاف راغلی ثم لا یجدو فیصله خو فیصله دا په دې فیصلې خفه کېږي به هم نه تا په شریعت وبیلله خوشحاله ورسه پر دې حق مې لاندې کړی زما خو نه دا خو زما د رور بایو د تره زوی د فلان کیو شکر دی د حرامو نه خلاص شو ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ومني پمنلو ولو ان كتبنا كوين ما لکلم پتی بنی چزانو اجنائی یا وزید کورنو دو بچری نوتی اللہ زخدانم چه دکور اوزا زخدانم چه دکور اوزا زخدانم تا استا چزانو اجنائی وزدر تویمای دا عمل دا سیو کر نو سیو کر کندا استا گرانو ندا دا خونم چه دکور اوزا کونو تل گران کار لکر وشی وچی تبلیغ جماعت والا سوکرشی باغر دے خلق دوز لکم راجی ولی وی ڈائریکٹ چالان گئی ہوئی لوگ سونا میں منگ کورون انہوں بعد پیس ہوئی چیزی میں صحیح خبر دا کی نہیں خبر چیزی تلی دی کنا بیا موز لگا موزون میرا بانیوں کئی چاوی لگتا موزون خلق کام کئی موزون خو اعمال کو خدا کو اچھا چمور شے موز دی پینسل سنہ فرض دی تردی پر علماء نے کر دی کہ اس نے نفلی حج لذی یقینی بھی چلا رہے کہ مانا موز قضا کی گئی لیکن نفلی حج لذی نزی و موز دینا ہوگا پتاو دیکھیں ما فعلوا الا قليل منهم ولو انهم فعلوا ما يوعظون به الله يكديو كلا خلق اغا چزدوی توکم کم لکان خیر لهم دا دو پارا یقینی قوارا او خستر مضبوطیا ورکڑے وہ ماں پل طرفنا دولا اجر لوی لارما میں ورطا خوروا لار نیغا اب یا رسو آیت کی ہوئی چاہے اللہ حکم دا نبی تری قومن اللہ نو تے سڑے بچا سرئی دا خلق بچا سرئی آغا خلق و سرہ چاہو انہیں اللہ نعمت انہیں کرتی یعنی نبیان یعنی صدیقین یعنی شہداء صالحین خستہ مرگری دا اللہ تعالیٰ ضرور سزو نصیب کی بدہ پر اکتفاؤ کو واقع دعوانا